شروطی السلام علیکم تاریخ سومر جو دی 2020 بیو مہینو ا بیو مہینو اج شکار علاج خیر کرے شوق دی تیاریا تیری پیارا دوست پجی ا نے سجا سنگت پجی ا اے جبالا اے ڈیڈی نڈا ڈیڈی ہاں او نڈا ڈیڈی ڈیڈی خان دیر کرے لاف کرا سکے اے پولا لا لے ہاں سمجھی لا سنگت سال تیری پیارا پولا ہاں اکھنے دی علاج نا خیر سا نن چار تاریخ دی د پیر پر ورځ د انډوالان اغلیو د کراچی سره شکار مې وکړی وس نه حساب یې داد یو سل دوه دانې مشتلی دي یو سل دوه دانې مشتلی سلو شکاریانو درسلیش زمای سکورو نو نه حساب تیر توکې درو یو سل دوه دانې ولان سال دې شه داد امیر صاحب نو شکارو خپل میر صاحب شکار و عنایت خان دوه ملګري و یو دی یو زه وم درې وګرده شکار مې کړی دی دیلی ده سړي هم ډېر سلو نن تاریخ دی تاریخ ورځ به زه د وشه نن درویشت تاریخ دی د بوت ورځ ده لسمه میا 2019 لسمه میا حساب یې ستې دا شکار دی شروع شوی حساب ته خپل وکړو وروڼه بیا به وایي چې دا ویده دی ډېر دا دی شروع دی دا دې روانې دي دا وایي لاړې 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 داسې دا دې لاړې حساب ته خپل ورته وکړه دا ښکار څه ویني یار یو سل ټاکه به مې کړه دغه یو څه بولې اپې یار یو ټاکه به مې کړې ښکارې دا دی وکړي عبدالله دیا ابراہیم جان طالبان او ما سایا عبد الکریم بیا ہے ہاں ہاں اچھا اچھا ادائے ناشتہ دی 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 کھڑے ناشتہ دی مانا منجن جو ہے رات جو حساب الگ آ جائے ہاں ہاں رات جو جا پیو ناشتہ ہے اچھا ناشتہ ہے ناشتہ ہے بالکل سایا ناشتہ ہے او ہے تے سایا تا ناشتہ ہے ترا کہو تے مات منجن دا رات جو جان پیو آ سایا ماشاءاللہ ماشاءاللہ ادا یہ نیرگن جو دیدار کرا دی دی کھا نکے نیرگ بھی ہے نیرگ بھی ہے ڈفا بھی ہے نا ہاں دس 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 وا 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 شی تے شی باکا تے ڈور ہاں ڈور ہے نی ہائے ہائے ال گن ڈی ڈی گن سود بھی چڑی ہوئی باکا نے خدا خیر کرے جڑی قرض لائے